بسم الله الرحمن الرحیم. ښه راځونه د خیر سره وایو. نوټویټ مرستس موضوع ده، د نوټویټ په باره کې. نو د مخه د دې چې د نوټویټ تاسو ته شروع کړم، نو دغه زما د یوټیوب چینل دی، بشیر احمد نسیمی دی. دغه زما د واټساپ نمبر دی، ټلیفون نمبر سره کولی سي، او دغه زما د ایمیل ادرس دی، تاسو کولی سئ ایمیل ما ته راوستئ. او دغه زما د کابل ادرس دی چې تاسو کولی سئ پر دغه ادرسو باندې زما سره کانټاکټ وکړئ. او که تاسو دا زما یوټیوب چینل چې دی دا سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، شیر کړئ، چې نور دوستان هم د دغه ویډیوګانو د دغه درسو څخه مستفید سي. او که تاسو کوم پوښتنه لرئ او کومه نوې ویډیو غواړئ زه تاسو ته جوړه کړم، نو تاسو په کمنټ کې ما ته نوشته کولی سئ، زه هغه ویډیو تاسو ته جوړ کړم او اپلوډ یې کړم. ښه، راځو موږ تاسو وایو نوټپیر. نوټپیر چې دی موږ تاسو وویل چې د دوې طریقې ما تاسو ته وویل چې څنګه کولی سئ چې تاسو نوټپیر خلاص کړئ. نن دوې طریقې نورې تاسو ته وایم. صحیح ده، یوه طریقه خو ما تاته اول وار وویل، تاسو ته وویل چې دلته په سرچ باکس کې تاسو نوشته کوئ، د نوټپیر پروګرام نوم نوشته کوئ، بیا اوکې کوئ، نوټپیر تاسو ته خلاص سئ. او یا تاسو راځئ پرن کمانډ کې دلته نوټپیر نوشته کوئ، تاسو ته نوټپیر خلاص سئ. نن بله طریقه ده تاسو چې تاسو څنګه کولی سئ شارټکټ ورته جوړ کړئ او سی ایم ډي د طریقې څنګه خلاصولی سئ. نو تاسو راځئ دلته نوشته کې په سرچ باکس کې نشته کې نوټ وی نوټ وی نوټ وی چې موږ نشته کې بیا راسي د دا نوټ پیټ پر آیکن باندې یا په شکل باندې رائټ کلیک وکي، بیا راسي دلته اوپن پای لوکیشن ته. هر پروګرام چې تاسو غواړئ چې په وینډوز کې چیرې انسټال دی یا څه ځای ورکی یا غواړئ چې ځای معلوم کړئ، نو تاسو راسي هغه پروګرام د دغه طریقې څخه پیدا کولای شئ. رائټ کلیک پر وکي او بیا راسي اوپن پای لوکیشن ته، د دې هغه کوم لوکیشن یا ځای چې دی هغه تاسو ته په ګوته کوي. نو چې دی زه راځم پر د کلیک کوم، په دې چې ما کلیک وکړ نو دی به ماته ځای راته ښیي په دا فولډر کې. دی په روم فولډر، مایکروسافت فولډر، وینډوز فولډر، سټارټ مینیو فولډر، پروګرام فولډر او وینډوز اکسسری فولډرز کې دلته د موقعیت دی. نو زه پر دې فولډر باندې پر دې نوټویر باندې زه رایټ کلیک کوم، بیا راځم پراپرټیز ته. پراپرټیز ته چې زه راغلم، په پراپرټیز کې دلته موږ تاسو کولی شو دلته ګوره یو ځای لرو، یو آپشن لرو په نامه د شارټکټ کی. د دې طریقې څخه موږ دلته کولی شو شارټکټ کی ورکړو. دلته ما شارټکټ کی ورکړې ده، کنټرول آلټ ان چې زه په کیبورډ کوم، دی ماته نوټویر پروګرام خلاص شي. اوس تاسو وګورئ کنټرول آلټ ان که زه ووایم نو دی ماته پروګرام د نوټویر خلاص شي. که زه دا غواړم چې دا بیرته زه ورڅخه ایسته کړم، نو زه چې کوم رایټ کلیک پراپرټیز، پراپرټیز ته چې زه راغلم، نو زه به دا که زه غواړم د شارټکټ کیز ورڅ ایسته کړم، زه په دې ځای کلیک کوم، بیا راځم بیک سپیس په کیبورډ کې وایم او بیا اپلای کوم، اوکې کوم. دا چې زه ایسته کړم اوس کنټرول آلټ ان وایم، دی ماته پروګرام نه خلاصېږي د نوټویر. نو زه غواړم دوباره دته چش ورکم، شارټکټ کی ورکم، رایټ کلیک پراپرټیز، پراپرټیز ته چرالم، په جزای کې راځم چې شور کوم، شارټکټ کی ته راځم، په جزای کې راځم ورته نشته کوم کنټرول آلټ ان 1. زه وایم هر وخت چې ما په کیبورډ کنټرول آلټ ان 1 نو دی ماته نوټپیټ خلاص کی. نو زه اپلای وکې کوم کنټرول آلټ ان 1 نو دی ماته نوټپیټ خلاص کی. دا شارټکټ کی زو بل طریقه دا زه راځم سی ام ډي خلاصوم، په دې سرچ باکس زه راځم نشته کوم سی ام ډي. شزما په کمپیوټر کې سی ام ډي په دې خاطر دلته نه راولي چې ما نوم چینج کړی دی. تاسو خپل په کمپیوټر کې سی ام ډي نشته کې، دلته به سی ام ډي آیکن درته راولي، تور آیکن دی، په دا باندې کلیک وکړئ، سی ام ډي درته خلاصه کی. اوس ما په کمپیوټر کې ما چینج کړی دی یو ټی آی ال، یو ټی مینځ نشته کومه، نو بیا دې ما ته چی خلاصې سی ام ډي خلاصې. زه به سی ام ډي خلاص کړم، په سی ام ډي کې دلته نشته کوم ورته وایم. ډیر ساده ده، اس ټی آر ټی سٹارټ نوټ اپیر، زو ته ما ته نوټ پچیش کړه راته خلاص کړه، انټر کومه، نو نن ټویر ودی ماته چشکی را تخلاص بک. سیرا دا بل طریقه وچ نن مرتوه شتا زو سره ځم ته زو ورته وایم ود ته وم دغه زما نو ټویچ ما خلاص کی مشت سم نو ټویر ویلو د یو آی یوزر انټرفیس مشت سم ویلو نو زره ځم د فایل مینیو څخه درته شروع کوم. ښه، نیو چې دی، نیو چې دی، نو صفحه خلاصه لیس اوپن کول چې خلاص یو کله صفحه سیو چې دی په یو نامه په یو ځای کې صفحه ولې سیو مشت سم راکړه صفحه او سیو چې دی صفحه مشت سم په څو ځایو په څو نومونو صفحه ولې سیو. شوه سره ځم ته نو شته کوم چې Welcome to my first lecture of Notepad. دا معنی شته کی وزه دا غواړم دا سپه یا دا نشته ز ثبت کوم. زه راځم فایل ته، فایل ته راځم سیو ته. یا شارټکټ چې چی شي دی، شارټکټ کی کنټرول اس دی. نو زه پر سیو باندې کلیک کوم، بیا راځم دې ما ته وای په دا ډایلاګ باکس کې په چپ طرف کې وای ته چیر غواړی چې ثبت کی دا واستا ورکه چې هر ځای ته وای په چپ لاس کې ته ځای انتخاب یې. زه میوزیک ورته انتخابوم، پنامه د چی سره ثبت نه خو ورکه نوم زور کوم د چی پنامه سره ده سند احمد پنامه سره ده ثبتوم. اکستنشن چی شتي دات ټی ایکس ټی دی بیس یو کوم دا چې ما سیو کې د احمد پنامه سره ثبت سو. اوس به راسم میوزیک ته، میوزیک زکه کمپیوټر ته ځم، په کمپیوټر کې درځم میوزیک فولډر خلاص کوم، په میوزیک ته مانیش ته کې د احمد پنامه سره ما شکی ثبت. اوس کته دا راسه په غواړې په بل ځای او په بل نامه ثبت کې نو راسته فایل ته، فایل ته راسه سیو سیو ته چاله
په سیریز کې چې دی اول ځای انتخاب زورتم ډیسکټاپ په نامه ده چې شي په نامه ده ریان په نامه سره زه ثبتوم اکستنشن چې دی ټیکست دی چې سیو کوم دا چې ما سیو کې د ریان په نامه سره شي سو ثبت وزه راځم ډیسکټاپ ته به ډیسکټاپ کې ګورم بیا دا دی د ریان په نامه سره نشته ثبت بیا په فایل مینیو کې مرته سلرو نیو یا کنټرول ان شارټکټ دی ته غواړې چې صفه نوې صفه واخلې نو په نیو باندې کلیک وکړه نوې صفه درکړي اوپن کولی شي چې یا کنټرول شارټکټ دی چې د دې طریقې څخه صفه خلاصې کومه صفه خلاصې زه تم په ډیسکټاپ کې دریان په نامه سره ثبت کړې دا صفه زه خلاصوم ډیسکټاپ ته برا سم یا ریان به انتخاب کوم بیا به اوپن کوم دا ماته چې کې خلاصې دي کې صفه بیا زه راځم پی سی ټاپ چې دی پی سی په دې ځای کې مرته کولی شو چې د سپې تنظیمات وکړو څنګه تنظیمات پیج ورکته سټاپ جوړولو ته وایي نو زه به د تنظیمات څنګه جوړوم دلته په دې طرف چې موږ د صحاب تغیرات راولو په دغه طرف کې پرسته طرف کې پریویو یا موږ ته عملی راشي نو دې ماته سایز وای کوم ورکه ته په کوم ورکه غواړي چې ته نوښته وکې یا چاپ کې زو تم په ای 4 ورکه سوچ چې دی په غټ پرنټران کې استفاده کیږي چې د مثال د کم سورس څخه کوم ورکه پرنټ ای دا په غټ پرنټران کې استفاده کیږي اورینټیشن چې دی صفه مودي غواړي چې د ته پرنټ کوم او کو فوکس سره پورټریټ یا لینډسکیپ پاره مارجن چې دی فاصله ورکی په انچز باندې د چپا طرف څخه څونه فاصله ورکی نو تم یو انچ فاصله ورکی نو راست طرف څخه څونه فاصله ورکی او یو انچ د لوړ طرف څخه څونه فاصله ورکی او دوه انچ د لاین طرف څخه څونه فاصله ورکی او دوه انچ هیدر چې دی په هیدر چې هر شی زنه نشتا کوم د سپې په لوړ طرف کې راځي نشته کیږي چا پیږي او په پوټه چې شی زنه نشتا کوم د سپې په لاین طرف کې راځي نشته کیږي نو زه راځم په پوټه هیدر کې زنه نشتا کوم ان د نیم په المایت یلا بسم الله باندې نشتا کلا اوس بلا بسم الله کیرین وان نشته کیږي او په پورتل کې چې د مثال ادرس د دفتر نشته کیږي ادرس د یو شخص نشته کیږي نو دا چې تاسو جوړ کی بیا وکیک به تاسو وکیک کړئ زه پرنټ او کنټرول پی شارټکټ د پرنټ کې چې د مرسته ستاول دا واره وای وای ته په کوم پرنټر کې وای چې دا پرنټ کې مته اول دا واره پرنټر انتخاب یې سلیکټ پرنټر نو هر پرنټر چې تاسو انسټال کړئ یا پرنټر نوم یې اوتومات تل راځي نو ته هغه پرنټر انتخابوي پاینټ پرنټر چې د دې طریقې څخه کولای شي چې هاب دا په هغه وخت مستفاده کوي چې په دفتر کې تاسو کار کوي او سیس دفتر دې مکمل کول د نتورک د طریقې څخه چې کمپیوټر کنیکټ نو بیا هغه څنګه چې د نتورک د طریقې څخه موږ تاسو پرنټر پیدا کوو بیا پرنټ ولا خبر ورک پیج رن چې دا ټول سپې وای غواړي چې پرنټ او نمبر اف کاپیز د هر سپې څو کاپي نه غواړي چې پرنټ د هر سپې څو کاپي نه غواړي ته کولای شي دوه کاپي درې کاپي هڅو کاپي جوړ غواړي ته کولای شي چې دا نشته یې نو بیا اپلای پرنټ کا تا ته چشکی پرنټ یې او بیا راځو دلته لرو اگزیټ چشکی پروګرام مرسته ده چشکی بندیه کلوز یې نو ومنه مې توفیق